او سره شاملو پېښور یونیورسٹی کې 15 ارب او شل کروڑ روپو د بې ضبطګۍ او بې قاعدګیاں مخې ته راغلي. اډیټر جنرال خیبر پختونخوا پېښور یونیورسٹی کې د 15 ارب شل کروڑ نه زیات 250 اډیټ اعتراضاتو نشاندهی کړې ده. تاسو له خبر درکو پېښور یونیورسٹی کې د 15 ارب او شل کروڑ روپو د بې ضبطګۍ او بې قاعدګیاں مخې ته راغلي دي. تفصیل معلومو د خپل همکار سید شبیر شانه. جی شبیر شاه، تفصیلات راکې په دیړه. بالکل نور، کال 2019 کال 2016 په اړه آڈیٹر جنرل رپورٹ تر مخه آڈیٹ اعتراضات مخې ته راغلي دي. په اوري دوسته 15 ارب شل کروڑ نه زیات مالی بے قاعدگیاں او بے ضابطگیاں مخې ته راغلي دي. دې باندې سره لږ تاسو ته تفصیلات درکوم. آڈیٹر جنرل صاحب پښتو ته په اوري دوسته کې 15 ارب شل کروڑ نه زیات 250 آڈیٹ اعتراضات نشاندهی کړل دي. آڈیٹ رپورٹ کې دا هم لیکل شوی دي چې خیر مصدقہ سرمایہ کار ہے پڑا یو ارب 200 کروڑ نه زیات امدکشان غیر تصدیق شده آمدن دستاویزات نه ورکول باندې یو ارب 19 کروڑ نه زیات نقصانات مخې ته شاملی دي. امدکشان آڈیٹ رپورٹ کې دا هم لیکل شوی دي چې تنخواهان او پینشن په مد کې غیر تصدیق شده خراجات چې دي آی باندې 250 کروڑ او 18 لک نه زیات اعتراضات لګول شوی دي. امدکشان جی بی فنڈ ریکارڈ صحیح ڈیرا منانا سید شبیر شاہ تفصیل لپارا.